لك منصور مشهورة واقعة دا چه دا فنات الله مقام تورسه دا دیتوی استغراق فی اللہ بالکل دا اللہ پا دی وجود کی ور محوش نو استغراق فی اللہ چی راشی ناغتا که دیوال تا گوریم خدا ور تخکاری که اسمان تا گوریم خدا ور تخکاری که زمک تا گوریم خدا ور تخکاری حتی که اغا خلق متیادی بیانشی کولی چه زمک تا گوریم خدا ور تخکاری نو منصور چه زان تاو کتم نو خدا ور تخکاری ذکر چه استغراق را عشق کی کتاسو خیالو کل یو عشق تچاوی چه معشوقی تصویر دیو بس اگر ورتل دل کے آئینے میں ہے تصویر یار جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی دزر پائینہ کی میں دے یار تصویر دے خوچے ذرا میں ہوشی دا سے اگر مارا تخکارش ماتا دا تصویر سے ضرورت منصور استغراق فی اللہ را دے اسے عزیزانو دا خبری زمان کول چی دی ما خطا استوی چی دیوال تا ڈلکے وال دی زمان نا استغراق فی اللہ را دی او نا استغراق فی الرسول را دی تاسو خیال را گئی دی زمان استغراق فی الدنیا را گلے دے استغراق فی المنبرم را گلے استغراق فی الحکومتم را گلے دے ایسے پخوانے کسی دی وائے ہو رہی ہو وچی بارو دی بیا پا غضب اختا ہے مونگ ٹول دا سے منصور ان الحق ہوئے چی ان الحق ہوئے نو علماء رونی ہو وی ان الحق دا مانا دا چیز خدا ما وی نی سی وی تڑلو چی پا کم رسائے وی تڑلو اگر رسائے من الحق چگے والے پا کم لارے چی روان کرے و اگر دیوالونو من الحق چگے والے کم رسائے چی دتا پا غارا کی واسو لو پانسی کولو اگر رسائے من الحق چگے والے مری شیخ شبلی رحمت اللہ علیہ دا دغا وقت لوی ولیو اگا حیران شو چی دا سری خوزان تا خدای ویلی نو دا خود استغراق مقامو او دا ولی پانسی کلی شو نو نیمش پاوا شیخ شبلی رحمت اللہ علیہ خدا تا التجا کئی سوئی شیخ شبلی سوال کرد بدر حضرت کریم منصور را چرا بدار کردی اے رحیم اے خدایا دا منصور دی ولی پا دارو خی جولو دا ولی دا خوزان تا خدای نوی لیکن آواز ورطوش منصور بود واقف اسرار سر دوست منصور بود واقف اسرار سر دوست ہر کس کے سر فاش کند ای سزائے اوست منصور بود واقف اسرار سر دوست ہر کس کے سر را فاش کند ای سزائے اوست منصور تیار دیار رازو نو خودل یار ورطا دیار رازو نو خودل او داغ دیار راز فاش کو چگے والے چھگے ہوا لی
نو الله ولا دا سزا ورکړه چې تا دا زما راز ولې فاش کو. د عشق راز خو پټي ګوره. یوسف علیه السلام سره اسې دا مثال دې پورې درته یم چې د دې تقویت وشي. یوسف علیه السلام د خوبونو تعبیر به ډېر ښه پوهېده. په جیلخانه کې یو دوو کسو خوب ولیده او هغه یو ته تعبیر دا وکړه چې ته به د جیل نه وځې او د بادشاه په خدمت کې به ولګې. خو چې د جیل نه وځې او د بادشاه خدمت ته ورشې نو لږ زما شپارس ورته وکړه چې مام د جیل نه وباسې. الله وی خا اچولې مای په جیل کې او شپارس په هغه سړي کې. نو آډر ورپسې راغی چې دولس کاله نور قید شوې. دا ټکی دې ولې وکړو؟ دا دې ولې وکړو؟ ذکریا علیه السلام قوم ورپسې و چې راوینیسې یو مړی کوي. ده چې منډه واله ونې ته یې وویل چې پناه راکړه. ونه سیری شوه او دله یې پناه ورکړه او تېنه ګیر چاپېر شو. الله دا قوم پړه کې واچول چې په دې منځ یې آرا کوي. د زما په موجودګۍ کې د ونې نه ولې پناه وغوښت؟ تاسو خیال نه لرئ عزیزانو چرته چې د استغراق فی الله راز فاش شوی دی هلته انجام دا شوی. نو ولا اله غیرک چې تاسو ووایې اوس په منځ کې تاسو به ودرېږئ. تاسو به سبحان الله و بحمده و تبارک اسمک و سبحان الله. خیال هم راغی دی پوهېږئ نه چې ولا اله غیرک څه ته وایې. ولا اله غیرک لږ یو دو سیکنډ ټوله سوچ وکړئ. محدثین وایي چې په افته کې به یو ځل په جنت کې میله لګي. نو هغه میله کې به دا جنتیان ګرځي. ګوري را ګوري شیونه بالی وغیرہ وغیرہ. الله به تې تپوس وکړي چې خوشحال یې دا جنتیان به ورته وایي چې یا الله څه کمی نشته. نو الله به ورته وایي چې یو کمی پاتې دی. ملائکو ته به حکم وشي چې زما او د دوی منځ نه دا حجابونه لرې کوي. نو د اهل جنتو د الله د منځ نه به حجاب لرې شي نو دا ټول اهل جنتو ته به خدای ځان وښيي. چې ځان ورته وښيي او دوی ورته وګوري نو دا ټول اهل جنت په هغه یو کتو به داسې نسکور وغورځېږي. چې نسکور وغورځېږي چې راپاسي نو الله به وایي څنګه وایي به یا الله نم دا جنتونه پکار دي نم دا محلونه پکار دي نم دا نعمتونه پکار دي خو چې دا مزه یو ځلې بیا وی. اوس هغه مزه اوس د معشوقې د کتو مزه چې ده دا خو د عاشق زړه نه تپوس پکار دی که نه. اپا نه شئ تاسو خو روټي خلاص عاشقان یې که نه. پوه شوې؟ یو ځای کې ما تقریر کولو نو حافظ ناست ما ته ویي چې زه په سترګو ړوند یم څه ګورم نه خدای خبر چې جنت کې به هم څه وینم که نه. چېرته د غوښې د کړهي بندوبست کوه. تقریر دې ویل دوه ګنټې وکړو دا به ګورئ دا به ګورئ. مونږ دنیا کې ویل څه نه ګورو نو جنت کې به څه وګورو خو د غوښې د کړهي بندوبست. نو هسې یم چې دا ذوقی سیزونه دی ذوقی
دا اغا خلق تا پتہ لگی چی کم دنیا کے صاحب حال وی دنیا کے او دنیا کے دا خدا سر عشق و رابطہ و تعلق وی کہنا جی اس دا ذوق خود امام احمد ابن حنبل نے بیا تپوس پکار دے دا ذوق خود امام مالک نہ تپوس پکار دے دا ذوق دے امام ابو حنیفہ نہ بیا تپوس پکار دے چھے احمد ابن حنبل نہ تپوس کوا چھے تا خدا پہ خوب کی اولی دونوں خوان دے سنگو چھے خوب کی اولی دونوں ورتوی چھے یا اللہ عاشق خویم در باندے خوند ڈیرو کو خو پدی میں پوئی کا چھو اس میں ستا رضا پکار دا چھے تا خوشحالی گی پس نو اللہ ورتوی چھے زا خوشحالی گم بی تلاوت القرآن قرآن ڈیر لولا زا پدی ڈیر خوشحالی گی تاسو خیال دار دا ذوق خو بیا د امام مالک نه تپوس پکار دے جے پٹول عمر کے مدینہ کے پڑے نے پخ پوکڑے اختیاب لبا کر دے اور اشپ بے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر راز و نیاز کے دے تاسو خیال رہا بلکہ پدیع عشاق کے دا سے خلق تیر شوی دی سپاغی کی یو مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ ہو دا شیعو یو ڈلا ور ترالا اگی ور تاوی چی منگا مسلمانی گو حکم منگ تا خوب کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زیارتو مولانا قاسم نانوتوی ور تاوی لی چی نا خوب کے نہ پویخ ہے در تک پویخ رضی دے مخ کے اڈلا ور پسے یو دگر ڈیرا کون دیو چاگے نہ وارول پویخ ہے ور تد رسول اللہ زیارت اقدس رحمان بابا پخپلی اور شیر کے اشارہ کرے دا چه زلخی یوسف لی دلیو پا خوب کی زلخی یوسف لی دلیو پا خوب کی ما پا ویخا دے لی دلی پا خواب ندے دروزی مبارکی نا خبری در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خو دیرو کسانو سرشی مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ روزی مبارک تورغ الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ ہوئے روزی نور تاوازو شو چو علیکہ السلام یا ولدی پتا دیم سلامی اے زما بچیا دا خبارہ شوئے نو عزیزانو عرض میں داو چی دا زوقی سیزو ندی او ذوقی سی زونا چی دی اگا چا تا پتہ لگی چی پا جبہ کی دی او زتا استوی ما چی گوڑا دیرا خواگا دا او تا پا عمر کم گوڑا نی کتی دی ندی خوڑی دی گوڑا گوڑا دیرا خواگا دا دیرا خواگا دا کسل کال لگی امم تب اے پا خوگوالی پوئی نشی سل کال او کزو ام چی گوڑا دیرا خواگا دا او تب اے سنگا خواگا دا او یو چکای می در کلا نمونگا ذوق خراب دے ذوق کم سرے چھ ملیریا تبی والے وی اغلا چھ شاد پخلک وروا چھم اغم پہ تراخہ لگی زکا چھ تبی والا خلک تراخہ کری نمونگا دے بیکیانی رونیو رحمان بابا ہوئی چھ کب کب بیکیانی لدے شاد و لختی ورکے
بکیانی ونه ده او تلان دی دو بو پزه ده شاتو لخته ورکی که بکیانی لده شاتو لختی ورکی عقوبت با تترخی پچی گزار شی که ده شاتو لختی ورکیم ترخی پچی برا غرده مونگا ده بکیانی ونی او خبری زمونگ ترخی پچی دی زمونگ ذوق خراب دماغ کم عیاشی غریانی او فحاشی ناستا دا مونگ چه بازار تاو گورو اوزو سوا دارام تو نبل شینا گورو خزی دیو جنکی دیو عیاشی داو دبلی دیو باجی دیو سرناگانی دیو بربن فوتوان دیو دا غارام تو بنا شپا و رز زمونگ سترگی گوری او شپا و رزی زمونگ غگو ناوری دا سیده کنه دا پا و رز نو زمونگ زوق با چه خش نو زمونگ مثال عزیزانو اغا دا گنگت ده گنگت دا باورا ملمشوه و باورا ورتل دا گلو گورا دا گلو گورا دا گلو گورا دا گلو گورا مازیگر اپوری ده گلون سیل پی اکرو مازیگر ایتی تپوسو کو چه سخوندی او گنگت ورتل والله که پی پوش وی ده دی گلون بوی در نراغه وی نخدا کراغه لید بیڑه دی غر کشه زمارو چاو دو تاله بوی در نراغ وی بوی به سنگ راشی گنگت ورتا سپیگمی دا سکلی یو روڑه ده غلوی پی یو سپیگمه که پرتاو بلی